د تمړو نه یو سړی شاهکار جوړی. یو خبر ډیره کیږي وی زړه مور پلار کې لکم داسې لکه ټایم ولر الو کرامت استاد لا او چې ګاډم سار یو شان راوته ما هم بل شان بوته اولا دیو کی چې ستاسو ډیر لری لړ شي چې جاپان والا کارخانه ولم تا ته کنټیکو کی چې کرامت پلار دا څه قسمه ګاډه جوړ کړي دا هم هم نه جوړ کړي بسم الله الرحمن الرحیم د تمړو نه یو سړی شاهکار جوړی د یو زنګین موټر نه یو سړی شاهکار جوړی دا کرامت څوک دی او د کوم ځای دی قدرمنو نن یو خپرونه لږه شان جدا ده او یو سړی ډېر د کلاس هنرمند دی د تمړو نه یو ډېر ښکلی ګاډی جوړی چې تاسو به حیران دریان شئ نن د خبرونه د کرامت سره په مردان کې ما ویدا کرامت ته تامړې ولا راشي دي ته بیا یو داسې سیس جوړ شروع بیا به خلک جنگونه کوي د مردانو سیدون کې کرامت ته هنرمند دی یو دوه درې خبرې چې د په باره کې زه تاسو ته مخکې نه کېښودل غواړم سړی مونږ گزاره دی بس یو قسمه نشه نه کوي بل د سر چلته څونه شاګردان دي شلو پورو شاګردان دي ټول چې دین د هغې تربیت هم کیږي خپل کار هم زده کوي داسې مصري خانې چې چرته کې داسې نظم و ضبط وي نو بیا به یې خامخا شاګرد هم چمک وي کرامت بھائی یو جان مننه ډېره شکریا ستا خو وخت نن قیمتي ورځ د اتوار ده موږ له دې راکړه خو موږ ستا د هنري لاس او ستا د قابلیت نن دنیا ته ایږدو تا راته ووایه چې تاره دا اوس هم تا ته بلا ګاډي ولاړ دي کار خو به روان وي په دې ساعت څومره ګاډو کې د موډیفیکیشن کار روان دی دې ټایم کې خو موجوده موږ سره روان دي یو 30 ګاډي تقریبا روان دي دې کې سا کنورټ کیږي ټو ډور ته 82 کرولې دي په دې کې داسې دي چې 120 وای دي په دې کې 88 دي 98 کرولې دي 88 کرولې دي 86 کرولې دي خلک کم ګاډي را خوخي چیرې دار ته موډیفایډ کړو کم په موډیفیکیشن کې بیا له کولا لري اصل کې یوسف جان لا کو تاسو ګورن دار یو شیز یو فیشن روزي کنه تاسو کتلی یا دا هیر وغیرہ کپڑے کنه دا شانت نن سبا فیشن دی او کې سند دې زړو گاډو ډیر زیات فیشن راوته دي اعلان کې مزید دا چې دا تاسو ګورې په 2.5 لک 3 لک روپے گاډي واخلي او تقریبا 11 12 15 لک روپے پر پیغي خرچ کول غواړي کنه دې مهنګا مهنګا یې کې دومره ګرانه کنه بیا مغي ایر سسپنشن او ریموټ سیستم او مطلب نو هغه د دې زړو گاډو فیشن زیات تر راوته دي په زړو گاډو کې خاص کر چې دین زیات تر ما سره دې ټیم کې بیا کرولې زیاتې ولاړې دي یو خبر ډېر کیږي وی زړه مور پلار خې لکم داسې راکړه تیز وای راکړه نو دار ته چې زړه ګاډی مخې یره جی خی خو لاس پورې خبره ده لکه اوس دی پورې دې داسې نشي کېدې کنه کو تاسو ګورې نو اکثره د خلکو یو سیده فیشن روز ډېر ګرانی یا
کنه مطلب تاسو ګوره د 5 7 کروڑ روپو گاڑی او غی شي دینو ویره مونږه داغه نه نقل کو یو لاکھ روپے په لګوندا به اسه خبره یا نو زاله مور پلر خو خي خو ډیر خي کنه گاڑی پاغله ول پورا واستي شي پر بالکل جی غی مکینیکل داغه انټیریل داغه لوګ داغه ډیزاین فل ورک ولا غی لاغه کمپلیټ پیچ پیچ قابلیت داغه لم بیا پارتس را غواړم ټول کمپلیټ ریم ټایر را غواړم غی لا بګډ شو وغیرہ شو غی لا قابلیت نټ بولټ داغه سمره اشاری دي سمره بمپر داغه بمپر باندې بیا کم نکل کروم قابلیت کمپلیټ اغه شو پورا پورا کول ګران کار دی خو تقریبا چورلاندې وته مرته نظم شیر دا سامان ز روم رسومه او خلکو ته خېما چې به زمکو پاکستان کې داسیم کیږي زه راته و چې تاسو ز ډینټرو ایم رنگ ساز او ویرینګ والا مستی ته کنه دې کې بس آلې نالې نو زیات تر خو زماده ملګری ماته چې دینو آل راونډر وي کنه او آل راونډر راته پدې وي چې مکینیکل هم داغه سیټینګ بیا په خپل لاس باندې او ډیر کاریګران ماته غاړم نه دی ورته شکیه چینجنې ډیر خ ډیر خ قدرمنو خبرې خوړي خو زه مچ داش دا چې د ست ست تیاری یا لګیا دا ګوره د بحثی کړو ډیر سبا ډیر زیات ډزي اس یو بحثی دا راته وي چې دا اوس زوړ دی پدې کې بسونه مدر کې چې دی تیار شي ان شاء الله یوسف جان لا ان شاء الله زیات خونه خو تقریبا 15 میاشتې پس به ان شاء الله چې تاسو را لنه کې دي چې تاسو ماته چې بيد دا گاډي بس مال راکاو دا زما دي او څو مدته دی غوړي چې تیار یاره ان شاء الله چې سلور میاشتې پس به دا بالکل د پہچان نه وتی دا گاډي مکمل او زرګي خدا چې لکه دا نمبر داسې دی کنه او جی کرامت زو ته خبرو کوم دا بار گاډي تیار شي کنه نو غدا سي لګي ته چې دا پشم نوار تیار کړی ٹھیک تا کنه خفن شي دا موډیفیکیشن هم چل غواړي نو ته پتہ داسې فټ کې چې بالکل چا چا جوړ کړ چا مو تاریان چی چې په جاپانیم سرو ګرځي بالکل جی هم داسې دا ستاسو په دواګانو دا مرګره بس د دې په دواګانو باندې او د غریبو په دواګانو باندې بس داسې واپس راولوا دا غي فټمنټ دا غي لوک او دا غي خالص صادر بیا صادر لا مطلب چې بالکل داسې چې خالص صادر کې گاډي جوړ شي چې پوتين موټين په کني ځکه چې دا واپس هغه خپل طاقت پکړه شي او د پوتين استعمال کې کنه جی دا پوتين نه خلاف يم جی لکه یاره ګم د پوتين او جی او ډیر زیات دا چې دینو 88 کروڑ ولاړ دا ډیر دا استر وغیرہ هم تاسو او جی استر مو ته کړی دې سر استر کې مونږ ته پتو لګي چې دې کې مزید سکول غواړي کنه او بیا زدا سکول مچ زما دا خپل یو روټین دی کیدی شي ډیر کاریګران داسې خو 15-20 دینه پورې رنگ ساس کله استر لګي زه د رنگ بنولې بس دې نظر سار راځم او داسې 15-20 منټه پورې تقریبا دې ته اسې ودرېګا ما ډیر کسان ته دا ویل کې سوت سوچ کې درځو ته میره دې دا سوچ نه دی بس دا لګي دماغ په دن نه کار کومه نو هغه کې زه مزید بیا ګورم چې دې کو زه نور سو کم کرامت دا چل چې تاسو خبرې ډیر زیاتې لري خود ته کې ما دا استر ذکر وکړو نه رنگ ساس دې ډیرو خان راشه کنه یار دا واقعي ډیر ګران کاری او دا گاڑی بیا په خپل کلر کې راځتلو کنه دا کرامت بای سره ډیر په خواره سي کار کوي د سر خبرته اوس تاسو نوم دی زما مراد نوم دی جی مراد بای دارا ته وای چې دا سولا سکاري مطلب زه دغه تا ګورم د گاڑی ته کنه د کې تاسو نه کاری ته په سوسو کار ته دی راځي او جی بس جدي په کې کارو کې نو بیا زمونږ د رګمال کاری او استر ورده ورولو نو بیا د دې نه با استر نه بعد پوټینو کاری خو مونږ دې سره وخت تیر کړی دی نو دی چنجن دی نو پاغه وجه گاڑی خولی رازی آو جا مطلب چی دی چنجن نوی نو بیا خو آ بیا کار ٹیک نکی دو السعودیہ ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی السعودیہ ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری تاسو ګوره پدې باندې ځبانټ نشتا په بانټ چې پدې نشتا د دا لابل شان کوله تاسو د بخاري حکې رحمت دار اتو آیا چې دې کې هغه گیسی پکړې لګي دا غاڼې اوچت شو بیا ښکته شي کنه دا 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 څه قسمه آله ده دا خو جی مونږ را غواړو دلته هم پاکستان کې موز دغه کړل مخ کې ما خو خپل گاڑی کې فټ کړی دغه کې دا بار نه مولین پورت کړی و لیکزس گاڑی نمرا کولو کړی ولا او التنه مې امپورٹ کول خودلته په پاکستان کې امداسي ملګری ماته ملو شو خرچه په تقریبا فټینګ او هر سر تقریبا 3.5 لاکھ تا کمپلیټ رسی خ سسٹم چې فټ کړي د 2,40,000 نه راوخله 3.5 لاکھ ته رسی دا گاڑی په مینوالو کې کم خلک شامل دي چې ته وایې چیرې هر قسمه خلک دی پکې نو نه هر قسمه خلک دی پکې مونږ راضي او د چا پکې هوټل دی خپل یا چا پکې خپل کلینیک نه دی یا چا پکې سدي خلک ادا چې یو خپل شوق دی او هغه شوق دی چې زما زه ته راشي برابرې کولا هغه کې داسې بمپرې مونږ له تصویر روړي چې د بار ملکونو تصویرانی اک بمپر ولا بیا ز ډیزاین کم خپل کشانته کالر ولا جوړې کم هډ لایټونه روړي داسې هډ لایټ چې هغه به اګرانی ډیره زیاتې په 50 50 هغه لایټونه ز بیا کوم هغه کې ډیزاینو کما
مزید یو کارکردگی بلم نه چې ما وره د چته غټ ټایر لګې نه گاډی شلې نه گاډی ماته او هغه کې تفټ کې دا د څه قسمه فارموله ده بچا دا جی مونږ سره اصل کې مال ریمان راځي ډیر مهنګا مطلب ګران ګران ریمان دی کنه آی کې بیا د ټول نه غټ سایز ما سره دی چې هغه 10.5 جی جی دی 10.5 جی جی اور زیات تلند نو هغه ما چیلنج خو خپل روریان له نه ورکو مزه کې ټول مونږ روریان دوستان یو خو هغه کې ما چې سمره مو قتل نو بیک د خوري خلکو فټ کړل او فرنٹ کې د هغه فټینګ را وستل ډیر ګران کې بیا هیر سسپنشن پکې بیا مالګاټ فټ کول پکې بیا غټ اور فندر هم نه جوړولو نو هغه ما یو روکاګلی دی داسې مزید یو سلور گاڑو کې فټ کوم خپل کې مم فټ کړی دی او لګي هم نور گاڑو کې فټ کوم لګي ما نو د غریم حقیقت ډیر ګران کار دی اوس پکې ور د نشي سمندر د بس اوس پکې لامبو دا راته وای چې دا خدا سي کار دی چې دا ډیر ایڈوانس کار دی نو ته پر روایت کې لګي کنه لګي ایڈوانس طریقہ کې لګي نو طریقې ایڈوانس استعمال خو ریټ چې دینو ریټ ایڈوانس ډیر نه استعمال اولسی استعمال او جی او جی او تام خشو چتا یو غریب صحافیو پاکستان له چتا منو نه غوند کې گاډی هم تیار کی پاک مولا دا یو بل گاډی هم د تخه دا باسي کرولا او جی دا باسي کرولا دا خو زما خپل گاډی مالګټ مارګړ یو نوې لوک یو نوې ډیزاین تیاروم ان شاء الله یو ان شاء الله ډیر زر به وینه یو سړی گاډی تیارو ته لګاډی راوړی کنه ته په دا کاغذونو ماغذونو چکه کنه موډیفیک بنه خدا خو تاسو ډیر خپل سوالو کو یوسف جان لاړیر مزیدار سوالو مګړم بنه دا سې کاری مال چې گاډی راشي نو ډیر په مین راغلی ډیر په لرن راغلی او دما غټ فین ویر بزستا فین نو بیا ز په چه مې اوس کمزوته مې ربی دا سې کارو کا گاډی په سو غشتي ویر په لاک روپے مې شم دا اوس په لاک دی خو په دې به 11 لاک روپے لګې وي نو مې داسې کار بو کې چلمبې و کاغذ د کلیئر کې ایک سایز نو بګورې د پایل بګورې ون پایپ به وګورې نور څه داسې مزید چیزونه پکې وګورې نو کو هغه کلیئر ایستا نو خو ټیک ته کو کلیئر نه یا نو بس بیا دا گاډی بیا ما جوړ نو حقیقت ته داسې ډیر کسان راغلي چې بیا چې کړي نو هغه شی کلیئر نه یا نو زور ته مې بیا خو غوړم تک یو لاک بدل کیا دا 11 لاک بس وګورم دا کبال کې بیا راکې او کټکې به او دا کې به نړم بیا ریسیل وی کړه سړی گاډی پایډ کې خرڅي او جی او شته دا سړي ډېر کسان ما خرڅي کې پخپلې باندې دا سړي غوډي رغي پخپل هم خرڅي غوډر کسان دا سيو کې چې خپل شوق په بجو کې او مال راولي نو بس خو پارسل وسر نه لیکم خو اکثر کسان ما ترين زوته ما تم پته لیکل چې دا غشتو والے دي اغیرا شی بیا گاڑے ولا چتن ز واپس خرص کما او ډیرو پک تاوانم کړي ډیرو پک غټم کړي دا شوک ته وای بچا شوک ته او خپل نسی قدرمن دا یو هونډا ز تاسو تخم تاسو تبخاریا نیاز بیس شو دا یو ډاکټر صاحب دې داغه گاډې دې او کرامت بای ولا تیار کړې دې دا تاسو ته سکاری تاسو د ریګاډین له خوند مزه والا دغه دوران کې به نیاز بای عمر شي غسر خبره ترې کو سب سنگه سنگاله خیر ټیک ټاک دارا تو شوک ته بالکل تصویر مو دراس یاره د وړي کوالی راسه په مردان کې ماشاءالله کرامت غوند کې سړی خوش تا مو په خبر کې داسې مصری لا پیدا نه کړ خجی نو څنګه غړې دې نمک کم چې دا موډیفیکیشن کوشش مو کړې ده کنه په فرست ټایم راړو کرامت شي ګاډي مو یاره په فرست ټایم ولرالو کرامت استاد لا او چې ګاډي سار یو شان راوته ما هم بل شان بوته بالکل دغه سمره انجن دی دګ 1800 دا انجن چې 3.5 باندې ډوچت کې مدا زنګینی او توروش کنه او دا چوچت کړه سړی وي خدای پاک دا تش تش رنگونه دي نو دا رنگونه دا ټول سیستم د کرامت کار دی کدا ستاسو خوخی نو بس ائیډیا را لیدرا کړی دا او باقی کار په مونږ کړی دي او جی ا دې باندې ته سفر کې ګرځي ډیر دا موډیفاید ګاډي چې خلک وي دا مې ډیډي والی ګاډي به د کور مخ ته به ګرځي ستاسو خلک ډاکټر نه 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 چې کم زه تاسو وایې سواته مری کلام بوتلې مې دي بالکل ته چې تلار شي نو خلک ته وي بس بیا به دې څوکیداری کې ها جی بیا به څوکیداری کې وجه سر نو بس زګه چې دک چلی دا اوس چې دلته کې څنګه چللې خیر ډیر کې وړي خلک تاسو لره راغلي دي کلک پکې مونږ لره راغلي او خامہ دې تبا څوکیداری کې سر راځي سر دې پرو کرامت دار ته وي چې ګاډي پسونه مو د ډاکټر صاحب لته تیار یره ډاکټر صاحب خو دا سی حسابو کې چې د دې هر سنډې چې نو مال راشي د اصله بل چې یو شی سوخ کړي بس دا غینه تصویر وړي دي مخ کې ورځو کې بیک بمپر خوښ شو نو هغه بیک بمپر خو ډیر کسانو ورته دی چې دا نشي تیارول خو ډاکټر صاحب چې را موږ سره کشته او جی او نو هغه بمپر چې مال وروړو نو مې ډاکټر صاحب بیغه ماشه نو بس موږ دا سه وړو کې وانته پروګرام کو دروټه
او ډاکټر صاحب هغه بیگ بمپر خوښ شو بیا سپایله اوس د ډاکټر صاحب یو ډیګه خوښ شي کولو شي په شاله لري په دې چت باندې ودرېږي نو او اک ډیزاین مول اوس روان کړي نو بس دې داسې کمپلیټ خو نه کو لګ لګ کار پکره ما لګه پرون دا کالر مالر ورته لګې داسې ډاکټر صاحب چې دا بزان لپلار د شیخ خوښ کوته ویل کدا شي لګو بالکل او کوي به ویډیو کې ورته زخه ما او کوي به مطلب دا چې ته واحد ډاکټر چې ته ګوګل پسینه سے کرامت کرامت پس راځم بالکل ډیر ډیر مهرباني اقدر منو خبر به تبلو کما موږ سره چونګه دا زمان حضور جیب ته 89 موږ ګرځو را ګرځو اکثر خلک راته وی دي کې کرسمات وی دا نه ملاویږي نن میړل خښ ومنه ویسینګا د دې ورکشاپ زور له میسس دي د 82 زمانه هغه اشاره وی مایدا کم ځین وی دا موږ کوریا کې په هغه کارخانه دوباره جوړکو او راشي او زه والم نو تاسو په خپل سوچ کوي چې دا سړی دلته نه سر پلاز باندې یا پچا باندې جوړی نه بلکې دا هغه کارخانه ده بهر مون نه راغواړي الته ډیر ګرانی هغه لګختم دی ډیر کم کی او بیا په ارزان باندې هغه د خپل اوریجنل شي زنګ په دې گاډو کې دی لګي کرامت دار ته چې دا ګذره ته چاو خوري چې بيد دې زړو گاډو د اشاره دا بمپر دا بسنګ راغواړي ځکه چې گاډي 82 دی ستانم جوړ دی او تا اشاره سپی دا کې یوسف جان لړ مزیدار سوال مو کوه زما اصل کې خپل فیلډ چې کم دی هغه زما کل چې پدې روډ باندې او ټول با پی جن ما پدې نوم باندې زما خپل فیلډ چې د اکسیډنٹ گاډي لز ځای گاډي بل جوړو ما تیاروم با خپل رنگ کې ډین چې اکسیډنٹ شي خپل رنگ کې گاډي راسي د کومه غلې چې کم گاډي وي غته تیاروم خته ډیر سمارټ ډیر نری دا د گاډو ډیر زیات خراب کړي کسي نه جی په خیال ساتم ځان ډیر خیال او جی او بساره او ساره بالکل منس پسې واک کومه او خوراکوم زما د بازاري خوراک ډیر نه خو کومه نه ځان ته ګوره تاسو ما ما خو مليدلې و ما خو ډیر بدل خو نن چې تاسو وینم بالکل ماشا الله سمارټ چې غاړی کې چې کیناسته نو مې مردا غاړی خو ځدی ته گیفت کم نه نو دومره خوند یې سره کو ډاکټر سره د غاړی نو خلاصو کم موبایل موبایل بیا اکثر کوم نه جی نه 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 بالکل خپل شاګل ته ټچ موبایل نه ساتم بالکل نه او یو اخلاق ور د خیمه یو طریقو ور د خیمه د کاروبارو کسٹمر سره ځکه چې موبایل دې سره او کارونه دوانه بیا پاتې چې کوم انسان سره شاګل دی د سره چې ټچ موبایل دی نو مشکل ده او جی تاسو رم غاړی ده کنه نو ته دلته کیسه کې اچھا د خپل ګاډي لزا د سره مې یو ګاډي قدر مونږ هم د تخې مرزه هم سره کولی ګاډي ده ډېر اټریکټیو ډېر زبردست او ملا دای چې بانټ باندې داجی ته څه پیمان وایزا داجی سره وی جی داجی سره سولکان نه سم شوګي بس کوي مې ډاکټر صاحب تو کتا او کرامت استاد سمو کتا نو بزای سم کوم دا شوک رااله شوکم د پخوانو چتر پکې بیبي ګرځولې کنه او جی بیبي په ګرځولې چې دا بغ بغې مور دسه وي بیبي سره بس بیبي متا سو وړای چې سم کوی کوي یا الله لری سونه خرچا دی په کړه یره داجی 30 نبر ولاړ ته 30 لک نبر اوس لک نبر او جی یره دا دونه ګراند شوک دا خو در سړی دا وسم نه ارے بالکل جو شوق دسے قیمت نہیں جی بڑے گران کرے ساتل ایم ڈی گران کر دے جی پیٹرول خرچہ سن رہا پیٹرول خرچہ کھا دے جی تے بند 10 کلو کلو گئے یو لیٹر کے 10 کلومیٹر رکھے جی آو جی او دا چے دینو ہونڈا دا آو جی ہونڈا ماڈل دا چار ماڈل دے جی فل اپشن یو تپوس دن کوم کرامت بئی چے دادا سے کار دے چے دے کے بعد وخت سره ته ځان هم ایڈوانس کې کنه ځکه چې دنیا ډیره ترقی کوي ته چې په دې سيزونو کې اون خلینو ته بیا زده کړه چانه کې چې ته پټ غونډه کې استاد دې ساتلې چې ور منډه کې شهر استاد جنون اون ختم دا سوال خو ډیر زیات پیچیده دی یوسف جان له او زه او به ويم دا یره یوسف جان له چې کلم څه خبره کې اون خلم کنه نو دا خبره خو ما ځان سره راست ساتلې او تقریبا چې نن به تاسو ته کومه ریشا ریشا حقیقت هغه غونو ته کولو کې ظالم زمون یره زه خو چې کلم یو شیز کې اون خلم انو ما چرته چانه ائیډیا نه دا غشي نه مې چا ویډیو راړو لیدنه نه چرته تصویر مې راړو لیدې خو حقیقت دا چې د هر مون نه پس چې کلا مون زو کومه نو الله پاک نه دا دوا کوم چې الله دې یو شیز کې نخته یما نو د دې را لسه ائیډیا را کنه حقیقت دا چې ما ته ائیډیا ډیر زر مې لوشي ډیر زر راته مې دا مې حقیقت نن ته خپل د زړه خبرو کړه دا مې او تاسو دومره مینا او دومره محبت سره دا خبره ما تاسو نه شو پټولې ملکن چوک نه درې زمخ کې زتلم نو ما سره یو موټر سایکل و تاسو د شاباشه خبره تا کوم ما سره خو کې موټر سایکل واله ته ما شخکه تکړه ما تل کړه ماس لګا چوا نو وی خاندل ما ته بختور ته سم رخکولې الګ ډیر خشتو اړیر ذاتو خاندل ما وی ته به خبر یا مور چته کړي یا چې دې کله وادو کې نه ای بوتو چې وی زار ته سونه خولې مونگ پختانا پتور کی پپی غور کی داسی بدیو سم سکیلے پیو خونن دا کراما سو دے دو مقصد دائے چی ہنرمن سڑے دے مصری دے او دا گاڑو مصری دے او گورا قابل سڑے دے
نن زمن کیمرہ مائک دل ہم رال دل شاباشی ورک دد پسند کے والا ڈاکٹر صاحب او دا سینو برابر تکڑا خلی دی قابل خلی دی چے دا شوک لری او دل راضی نو کرامت بھائی زمن دوار تا سرا تڑی دتا سرا او ولا دیو کی چے پر کار کی نو نم مخ کی لار شی انشاءاللہ پڑی دی سی وی خدا وقتن کی کتی بس پڑ پہ سشتے نہ خو طارق بھائی رتے خبر کڑی وی سب جان لا چے دین وی داغا یو شوک تے یو خواہش تے وې دا مارټو گاډ ډېر زیات وخت نه اوس دا خبر چې طارق بې موږ تصحیح کړی دا او کنه وې مارټو گاډ ډېر زیات وخت نو پزله مې سنیش ته خو ان شاء الله چې تاسو دا کوم مینه محبت مولید او طارق بې موږ دا کوم مینه محبت لید نو ان شاء الله تاسو سره مې دا وعده چې ان شاء الله تاسو به دا خپل چې تاسو پروګرام لزې دا تاسو خو جیب مولید او طارق بې سره ما گاډیو الحمدلله دوه سره ډېر خولي گاډی دي خو ان شاء الله چې دې نو زما پوره ان شاء الله دا تاسو سره وعده ده پوره پوره چتا اس کله زما د لاس گاڑی کله ال تاسو زیته اورس نه دا غنه مخ کې بدن افسران ڈی ای سی ڈی ای جی ڈی ای ڈی سی سی بیا وغیرہ وغیرہ غیبا او خاندانی گاڑی سره بھائی یوسف جان لا یا یوسف جان دوستا ملګری بھائی دا گاڑی چتا کمر لومبی خو مونږ ته دا گاڑی د دې په بار کې مونږ ته وای ان شاء الله نو دا مې تاسو سره یو وعده ان شاء الله او دا سه بکو یو جهان من ډیر شکریہ د مردان دا مشرانو دا کشرانو چې دل تکرار تک مونږ سره پدې کې شرکت وکړو زما د خبرونه هم سرتره سي ډاکټر صاحب ستاسو توجه غواړم لکه الکوې ستاسو توجه غواړم زما مارټو را روان دي او نیاز صاحب نیاز صاحب او بس چیلنج در کوم غواړم خجی ها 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 نو مارټو خو به ان شاء الله دیبا دیبا ولا بیا تصویر یو جهان من علامه خوشاله کجی بریالي او عزتمند اوسه الا نورم ډیره خیر از درکا او ولادیو کی چستانوم ډیر لری لاړ شي چې جاپان والا کارخانه ولم تا ته کنټیکو کی چې کرامت پلا را څه قسمه گاډه جوړ کړي دا هم هم نه جوړ کړي او ان شاء الله دا راز برازي ان شاء الله ان شاء الله